shit. غزه کې اوابه پر یا خکړل ډیره بیا وا یا خکړل د سزا ورکول وهل معنی دیل دي از ما خپل اعصاب وس ګر سره کار پرې شي دي چې مقصد په دغه ونیم کال کې اعصاب د غره سزا وې دي عذاب یم الحمدلله ټول طالبان وته ماده دي بس په موټر بارو ته کړی چې زړه وژلو ورځي دغه کوم شی نه وتیری خاص ته علاقه خاطر باندې سینه په خاطر باندې دا کار څوک نسی کولای کړي ټول له مکان سره جوړ پی دی چې طالب ته نسی کولای مخ ته نو ټول شهر چې طالبان مختکی دي علاوه دین په خاطر مختکی علاقه کې مدد او کومک کوي کنه یو موټر بم بارو ته امریکایان زر مترم نشونی ځکه ده طالبان پکې نه شو